السلام علیکم ګرانو مینوالو د فیسبوک ملګرو څنګه له خیر دی ټیک ټاک مې تاسو سره د سعودي عرب د خار نه دا یو ویډیو شیر کما خو دا هغه رونو بایګانو د پاره دا کم چې پاکستان نه یا پاکستان بل ملک نه عمره د پاره حج د پاره راضی نو دا بسونه دي فری سعودي حکومت د طرف نه ماشاءالله میټرو سیستم دی او دولس روډونه دي او دا پنج نمبر ګاډه د حرم تروان دی وسو دا فری بسونه دي نو دا ویلو مطلب مې دا دی چې کم د پاکستان نه یا د کم ملک نه مرادي زما پاکستان نه خصوصا رونه بایگان خویندې میندې عمرې دپاره نو حالات داسې چې هغوی ټیکسي یا چې کم دی نو نور پرایویټ ګاډی چې کم دی نو پیسې ډېرې اخلي او دا فری بسونه دي دی کې دي ګرځي دا د حرم نه ګیر چاپیره ماشاءالله 24 ګنټې د دې سرویس دی او جبل مروه جبل کعبه جبل عمر جبل حجیات سلور طرفونه دا لس لس منټه پس دا گاډی فریوزی او دا اسټاپونه دي د اسټاپ د پاسه دا بس ادریږي او د پاسه بم د اسټاپ باندې بم کوزیا په نور ځای کې دا نه ادریږي نو دا ماشاءالله مسجد عائشه مسجد زیرانا او جبل مروه غار حرا او منا او مزلفه عرفات دغه دغه ځایونو ته ماشاءالله دا بسونه ځي او فری زیارت کوي.